خبرې خو سېنیټر صاحب ختمې کړې نو زه به یې د اجمل خټک بابا دې شعرونو سره ختمه کړم چې ستا د خان کاکا په کور کې زرمبار وي ستا د خان کاکا په کور کې زرمبار وي او زما بچي د خاورې سټي خوار وي ستا بینکونه خو د ورځ په ورځ پړسېږي او زما وینه د درنګ په درنګ وچېږي خواري زه کوم ځان زه وجنم سستا شي تاوان زه وکړم ګټه تاله راشي وازګې ویلي په پټو کې دې زما شي ترېنه جوړه ستا بنګلو کې ستا رڼا شي او ته زما په ګټه عیش کوي جمدی ته زما په ګټه عیش کوي جمدی زه د ستا قرضو کې غرق ورشم خپل کور ته چې زما حق د پردی ډمې انعام کې زه مړی ورکولی نشم خپلې مور ته ته که هېڅ نه کوې بیا یې هم اکایې زه که تا جوړوم بیا دې هم یو غل یم ته زما هونه کې هم زما ملک کې زه خپل کور کې هم ستا سترګو کې درغل یم نو ته که تکې تورې وایې هم تک سپین یې زه که سپینې سپینې وایم ګناهګار شم ته که ټول ناحق کوې اکایې زه که حق چرې ووایم په دار شم نو دا منمه چې ته زور لرې زردارې د سرونو سوداګر یې لوی سردارې دا منمه چې نن ستا د زور خاني ده دا منمه وس لري ما په پدار کې دا منمه فتوی لري ما په کافر کې دا منمه وس لري ما په پدار کې ولې ای د اقتدار په نشو مسته ولې ای د تکبر په نیلي سوره دا منمه چې د تا نه به ځان وکوي خو ما وپېژنه ما ته هم وګوره دا ستا زر څه دي بچی مې د محنت دی او ستا زور زما د مټو برکت دی دا ته څه دا زما د لاسو جوړې دا زه وږی یم ته ځکه دومره موړې نو ما د سر او د انګل وطن جوړ شو ما خواري وکړه نو هله چمن جوړ شو ما اغیار رک کړو نو ځکه ته دلدار شوې نو ما سر کړو نو هله ته سردار شوې ما مکان جوړ کړو نو هله ته مکین شوې ما تخت جوړ کړو نو ته هله تخت نشین شوې نو په دې پوه شه چې دا زه یم ځکه ته یې که زه نه یم ته څوک یې چې بشته یې ته خو وایې چې دا هر څه دې ته ووایه چې دا هر څه دې زما شي که زما نه شي نو هر څه دې تباه شي نو بس دا ستا لاره جدا زما جدا ده فیصله د پټه نه ده برملا ده ټول خواران په یوه چغه پارومه شاعران او ادیبان رالړزومه د بوډا بابا ارمان پوره کومه خپلو لس ټول افغانان یو کومه د خپل حق او د مرام په نوم یو کیږو او هر چې کیږي روانیږو